تعتبر درون او معزز معاون صاحب کمیسیون د انتخابات ډېر معزز درون مشر عزیزي صاحب د کمیسیون د شکایاتو معاون صاحب ډېر درنه خور مجری د کمیسیون د انتخابات د کمیسیون د شکایاتو ډېر درون رئیس صاحب او ډېر درون او معزز رئیس صاحب د کمیسیون د انتخابات ننګ صاحب د بین المللي همکارانو د دانشګانو همکارانو او ټولو حاضرین په تالارو کې په اجازه السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زه ډېر خوشحاله یم چې نن داسې یو مجلس کې ګډون کوم چې تداوم د یا ادامه د پروژه د سازمان ملل یا یونسکو ده او نن داسې یو سند امضا کوم چې دې کې موږ ته روښانه کېږي چې یو ځل بیا ملل متحد موږ همکاري ته ژمن دی او موږ سره بیا د ډیموکراسي د تمثیل په کېدو په اړه موږ سره همکاري کوي. په اول سر کې زه ډېر تشکر کوم او مننه کوم د سازمان ملل خاصتا د یونسکو او UNDP پروژو د مشرانو او د ښه مدیریت نه چې دوی واقعا په هر انتخابات کې زموږ خوا ته ولاړ وه او موږ سره جوړه زیاته زحمت وایسته چې موږ وکولی سو ښه ډیموکراسي تمثیل کړو او انتخاباتونه بزګزر کړو. که موږ اشاره وکړو د دوه انتخاباتو د لاسته راوړنې یا موفقیت ته چې اتلس ولایته د پارلماني انتخاباتو چې هغې کې موږ واقعا لوړ موفقیت لاسته راوړ او د انتخابات د ریاست جمهوري وه نو موږ باید یادوار سو چې ملل متحد او خاصتا دا دوه مشران د دوه نهادو موږ سره شریک دي په دې لاسته راوړنه کې او دا چې نن موږ بیا یو بار سند امضا کوو دا په دې معنا ده چې آینده انتخاباتو کې او همدغسې د دواړو کمیسیونو د اصلاحاتو کې موږ سره دوی همکار او ژمن دي. زه ډېره خوشحاله یم چې زمونږ ملل متحد یا بین المللي همکاران دا موضوع درک کړې ده چې موږ په حساسو او هغه نقطو کې چې واقعا دوی ته ضرورت لرو دوی ته ضرورت لرو لکه ارتقای ظرفیت دی آگهی آمده خاصتا د کمیسیون شکایت انتخاباتی چې موږ محکمه د انتخاباتو او په حل د شکایاتو د انتخاباتو او قضایاو دوی واقعا موږ سره هم ښې مشورې او مشاورین توظیف کړي او په هر ګوټ کې واقعا موږ سره همکاري کړې ده او دې ته ادامه ورکوي او د دې موضوع هغه حساسیت یې درک کړی دی او یو ځل بیا ژمن دي چې موږ سره دا همکاري وکړي. زه ډېر تشکر کوم او بیا هغه مهمه خبرو ته مال صاحب اشاره وکړه ستاسې ځای د وخت نه ګرځم یو ځل بیا د دوی نه هیله کوم او خواهش کوم چې په دې آینده سند کې معذرت چې لکه زه یو ځل بیا تشکر کوم د بین المللي همکارانو نه چې دوی بیا نن حاضر سول په دې آینده پلانونو کې موږ سره همکاري وکړي. موږ ځینې پیشنهادونه دواړو کمیسیونو نه درلودل دوی نه مو هیله دا ده چې هغه پیشنهادو ته چې په سند کې البته ذکر شوي دي ښه مدیریت وسي او انشاءالله موږ سره همکاري وکړي. په آخر کې بیا هم زه د دوی نه ډېر تشکر کوم او موافقه دې اوسېږي واقعا موږ ته د ویاړ ځای دی او بیا ځای لري چې تشکر وکړم د کمیسیون انتخابات نه چې نن د دې مهمه مجلس میزباني دوی وکړه او موږ ټول په دې اساس وخت کې او په دې مهمه مجلس کې دلته راغونډ شوي یو او واقعا یو مهمه هغه نه قدرداني کوو. ژوندی دې افغانستان. یاسین افغانستان، زنده باد افغانستان. تشکر.